السلام علیکم دوستانو، مفتی سردار علی حقانی صاحب د مور بیبی نوې بیان راغور. مور د مفتی سردار علی حقانی د شهادت ټول حقیقت راښکاره کو. مفتی صاحب د شهادت نه 15 منټه مخکې مور سره په موبایل باندې خبرې کړې وې. مور ورته داسې کم الفاظونه استعمال کړي وو. مفتی صاحب ورته داسې کمې خبرې کړې وې. دوستانو، مور په جرا باندې هغه ټول حقیقت راښکاره کو. نن تاسو سره د مور هغه خبرې په دې ویډیو کې شریکوو. د دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرائب کے درین شام خامہ خواہ وقعی چیز من خریوانی معلوماتی ویڈیو تا ستا پاسانے سرا ملاوے گی مفتی سردار علی حقانی صاحب چی پدر آدم ہیرو کی حقا سرا خادر سرا مخدشی وچی پا حقا خادر سکی شہید شیوے ہو دا مفتی سردار علی حقانی صاحب مول بی بی وائی دا مول بی بی دا وینا دا چی دا مفتی سردار علی حقانی صاحب دا شہادت نمخ کی حقا سرا ما پا موبیل بانے خبر اکڑے ما وٹوے چی بچی نن تا دیر زیاد یادی کے نن میں دزر دیر زیاد رزی گی اللہ دی خیر کی جسے چل بوئی ما تا مفتی سردار علی حقانی صاحب دا دا کو چې مور خپه کیږه مم دروانو چې کله د لور سره ستا زبر ټیک ټاک شي. مور وای چې کله مارینګ بند کو او ډرینګ نه ماته په وخت بعد یا نیمه ګنټه بعد ماته دا خبر راغو چې ستا بچی مفتی سردار علی حقانی صاحب شهید کړي شو. وای چې په هغه وخت باندې په ما باندې ډیر زیاته سخت تیر شو. خو هغه سخت ما باندې الله تعالی بلداش کړه. هغه سخت ما بلداش کړه. د هغه سخت نه زه وتم خو چې بیا کله ما مفتی سردار علی حقانی شهید شه ولیدلو او د هغه نه وینه روانه وه. د هغه وینه نور د وینه مسلسل روان و. دوستانو دا شهادت یو نه خوي چې کله شهید وي او شهید نه وینه روانه وي. دوستانو د هغه وینه نه ودرېږي. مفتی سردار علی حقانی ته الله تعالی شهادت مرګ و نصیب کو. الله د ټول مسلمانانو ته دا غوښتنه مونږ ته ټول مسلمانانو ته الله تعالی د شهادت مرګ له نصیب کی چې مونږ ټول الله تعالی د دنیا نه شهادت په مرګ کې بوزي او د مرګ په وخت کې الله تعالی مونږ ته دا دوا مندار کریمه له نصیب کی چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و الی و سلم امین ثم امین. دا غوښتنه نور معلومات دی ویډیو ګان لپاره زموږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ. د نشان څخه مخه وقته زموږ خالي یوانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کیږي. والسلام.